الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. منگا دا قرآن کریم دا فهم او ذکر دا پارا اصول و مبادی بیانول داغینا اسماء دا قرآن کریم تعریف دا قرآن کریم او حکمت نزول دا قرآن کریم من بیان کرو. بیا منگوی چی آیت کی سوچ کے تدبر کے نتبگوری چی بدی آیت کی دا قرآن کریم تعریف تے کہ دا قرآن کریم حکمت نزول لے او گنا قرآن کریم دا چا سرا خطاب کئی کہ خطاب کئی ندیو دا فرق و اربعاو سر بکئی یا بد مومنانو سر خطاب کئی یا بد مشرکینو سر خطاب کئی یا بد اہل کتاب سر خطاب کئی او یا بد منافقینو سر خطاب کئی. اہل کتاب دو قسمو یہود و نصارا. مشرکین منگا ذکر کر چھ مشرکین چاہتا ہوئی نمند شرک لغوی معنی اصطلاحی معنی ذکر کرا او بیا منگوی چی شرک چی دا اللہ سر بلسو کے صدار او شریک دا اللہ بصفتنو کے اگر زئی دیتا وی شرک او سو کی چی اگر زئی نو آگتا وی مشرک. شرک یو دا سی مرض او دا سی بیماری دا چاہے سر ایسی او عمل اغا نقبلی گی کہ اغا مز دے کہ اغا روجہ دا کہ اغا زکاة دے کہ اغا خیرات دے. یا منگا دا مشرکین و دا موحیدین اتفاق او اختلاف ذکر کر چھ اتفاق پسکیو او اختلاف پسکیو. اتفاق دا مشرکینو او دا موحدینو آغا پتی کیو چھ خالق اللہ دے رازق اللہ دے مدبر اللہ دے لولو اکارن اللہ کئی. مشرکینو دا منل کدا غینا تپوسو کی چھ اسماننا عظمکی چا پیدا کری نو غی وی اللہ بارانونا سوک ورئی نو آگئی وی اللہ لولوی کارونا سوک کئی نو آگئی وی اللہ وی اختلاف پسکیو. اختلاف صرف پدی کیو چھ موحیدین ہوئے چھ حاجت پورا کون کے یو اللہ دے. مشرکین ہوئے چھ الہ و حاجت روا بغیر دا اللہ نبل سوکم شتا چاہیا پخبلا حاجت سر کئی پورا کئی یا غزمد پارا شفارس کئی اللہ تاو دا غسوال اللہ کتا نقر زی دا زمد پارا وسیلہ دا زمد پارا حاجت پورا کون کی دی سوال کئی منت کئی اللہ تا شفارس کئی زمند پارا اللہ تا او بدیوان دی منگا دا قرآن کریم آیاتونا پیش کرل شدا غی عقیدت آوہ ہاولائی شفاؤنا عند اللہ دی زمند پارا شفارس کئی یا بخبلا کئی یا شفارس کئی لا تغنی عنی شفاعتهم شیئا ولا ينقذون. یا منگا ذکر کر جگارہ پدی کیو آج الہ حاجت سرکول والا حاجت پورا کول والا
موحدین وی یو اللہ دے، مشرکین وی نورم شتا. دا مشرکین چی کلتا یو آیات کے سوچ کے او پائی کے ردی پا مشرکینو نتبا گور مشرکین دو قسم دی. شرک دو قسم دے، یو شرک اعتقادی اور دویم قسم دے شرک فعلی. نتبا گور چی بکم قسم باندے رد کئی. یو قسم دے شرک اعتقادی، یعنی آغا شرک چگہ دا عقیدی سرا تعلق ساتی. دویم قسم دے شرک فعلی، آغا شرک چگہ دا افعال سرا تعلق ساتی. تفصیل بیرستو کرو. شرک اعتقادی آغا شرک چگہ دا عقیدی سرا تعلق ساتی. نو تبا گوری چی پا کم یا قسم دا شرک باندے رد کئی، پا شرک اعتقادی کئی کہ پا شرک فعلی کئی. کہ پا شرک اعتقادی باندے رد کئی نو شرک اعتقادی سلور قسم دے. یو شرک فی العلم، دویم دے شرک فی التصرف، دریم قسم دے شرک فی الدعاء، اور سالورم قسم دے شرک فی العبادت. شرک فی العلم، فی التصرف، فی الدعاء، فی العبادت. نو تباگوری چی بکم قسم باندے رد کئی. شرک فی العلم دی توئی چی دا اللہ سرا پا علم کی بل سوک شریک ویسادارو گرزے. شرک فی العلم دی توئی چی دا اللہ سرا پا علم کی بل سوک شریک ویسادارو گرزے. علم کے دا اللہ سرا بل سوکی صدارو گرزے. دیتوئی شرک فی العلم سمطلب اللہ آغازات دے چداغ علم پا ہر سباندے دے، دا ہر سنہ خبردار دے، پا ہر سباندے پوہ دے، کبا تیاری کی او کپرانا کی، کبا تیزے وائے کبا رو آئے، دا ہر سنہ اللہ خبردار دے. اس دے او سڑی دے او بندہ دا کی دراشی چگوی بغیر دا اللہ نا بلسو کو ہمشتا چگہ دا ہر سنہ خبر دے. دی توی شرک فی العلم. لگا زمان پا دی ملک کی چی چابا ناشنا خبر اکڑا نورتا بیولی تسس برگی چی چابا دا سے خبر اکڑا ناشنا ونتی نخر کو بوتایولی تسس برگی. مطلب داو چی زبرگ دا ہر سنہ خبر دے، چی تا دا ہر سنہ خبری نو تس زبرگی یعنی زبرگ دا ہر سنہ خبر دے. دا دے خلقو دا عقیدہ وا چی زمن دا حالنا زمن پیران باباگان اولیاء کرام اگر دا ہر سنہ خبردار دی، پار سباندی دا غی علم دے، پار سباندی پوہ دی. دا عقیدہ
دا عقیده د شرک فی العلم وا چې عالم الغیب بغیر د الله نه بل څوک هم شته. یو د علم غیب، یو د انباء الغیب، او یو د کرامت. دې درې واړو کې فرق دی. علم غیب د غیب سیزونو علم دا بغیر د الله نه بل چاله نشته، چې د بنیانو نه د غیبی پناهي او باغی باندې بندگان پوئی یا ملائک یا جنات یا بل یو دا انباء الغیب چې غیب سیزونه پته نه و، خبرداري د هغه ورک الله هغه ته وایي انباء الغیب. هغه په طریقې د وحی باندې یا په طریقې د اطلاع باندې تی او ځای کې نی او کارو شو، یو کس راغی تاله خبر راړو چې فلانی ځای کې دا کارو شو، خبر کړی ته نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو موقع کې نو خبر ته نو هغه هر څه ته نه غیبو. الله رسول الله صلی الله علیه وسلم لا خبر ورکو په طریقې د وحی دي ته انباء الغیب. تلك من انباء الغیب نوحیها الیک، دا انباء الغیب. یعنی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یو ځای کې نو، یو موقع کې نو، یو واقعه کې نو، هغه ته پته نه وه. الله پیغمبر پاک ته وحی وکړه او هغه خبردار کو. دا انباء الغیب من منو. یو دے کرامت. کرامت دیتا ہوئی چیو نیک بندہ دے داغن یوکار سرگنش خداغ پا وس بس کے نلے اللہ الہام کاغتا زوکی والا خبر واچولا یا یو تخکارا کړل او ددنه به اختیار هغه وته دا اختیار دده کې نه. کرامت د ولی اختیار کې نه دی. د دې وجنا حضرت مجدد الکرامت حید الرجال، څنګه د زنانا هیڅ په خپل اختیار کې نه، کرامت د ولی اختیار کی نشته. الله تنا د نیک بندنا یو کار سرګن کی د عادت خلاف خداغه په وس بس کې نه. لکه واقعا دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تقریر کو اگرچہ داغه د وزاین واقعی مشہور کذاب دے. حضرت عمر تقریر کو حضرت ساریہ تصون ملا لڑے جنگی دا حضرت عمر کو منبر ناس دے اچھلے کا یا ساریہ الجبل، ساریہ غرطشا فوج درباندشا نراغے. حضرت عبدالرحمن بن عوف اگر ناس تو اول آواز ورکل لقد جنت یا عمر، عمر لیونے شوی دا نسوی ساریہ چتا دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاپی رو قتل ما املک خلدی وما املک لسانی، زما زلوم اختیار کے نو، زما جبوم اختیار کے نوا. ما تساریہ خیارش فوج پی دن شاید روانو ما چغوالا اس رات اس نخیاری. کرامت
یو نیک بندنا یو کار سرګن شي خدا هغه په واس بس کې نه یو خدا نیک بندنا د ناکاره بندنا چې سرګن شي هغه بیا نور سړي نو علم غیب دا د الله خاصه ده او پدې کې د الله سره بل څوک شریک او صدر نشته نو شرک اعتقادي څلور قسمه دي یو قسم شرک فی العلم شرک فی العلم یعنی چې د الله سره په علم کې بل څوک شریک وګرځي قرآن کریم دا قسم شرک رد کئی او بدا سے انداز باندے رد کئی چه علم غیب اللہ لثابتی او دا غیر میں نفی کئی علم غیب دا اللہ خاصا دا غیر عالم الغیب ندی کاغا ملائک دی کاغا انسانان دی کاغا پیریان دی علم غیب اللہ ځان له ثابتئی او د غیر نه نفی کوي لکه سورہ انعام دریم آیات وګورئ ته سورہ انعام آیت نمبر 3 وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون ودي الله استاسو په رو باندې استاسو په تیز باندې ويعلم ما تكسبون د انسان درې کار دي یو دا چې په زړه کې او خبره ساتي او اچھا تداری خبرونه کی هغه ته وایي سر یو دا چې په خلی باندې وایي هغه ته وایي جهر او دریم دا چې په اندامونو یو کی په لاسو کی په خبو کی هغه ته وایي کسب دلته هغه درې واړه ذکر کړل یعلم سرکم وجهرکم ویعلم ما تکسبون پوده استاسو دزر پراز باندی پوده پاچ بخلی باندی وایو ویعلم ما تکسبون او پوده پاغ باندی ستاسوی کوئیو ستاسو دار سنا خبردار ستاسو عرص باندی پوا دارنگیم دی سورہ انعام کی یو کم شبیتم آیاتو گو رئی آیت نمبر 59 سورہ انعام علم غیب اللہ ځان له ثابتئی وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البحر والبحر وعنده مفاتيح الغيب الله سخا خزاني الغيب چابيان الغيب دي سمطلب غیب تے تالا والی دا علم غیب تا گویا کی چابیانی ځان سره ساتلی دی سوک تے بزور چابی نشی اغسطے تالا نشی ماتولے علم غیب بسنگ حاصل کی وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو الله سغا چابیانی دا غیب دی لا يعلمها إلا هو لا اللہ سر ذکر کئی دپارا دا حسر وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو اللہ سغا چابیانی دا غیب دی نپوئی کی پدے غیب بید اللہ نبل سوک ويعلم ما في البر والبحر ودی اللہ پاغبانی چوچاو دریاب کی دی کوچا کس دینو اللہ تے پتا دا کہ دریاب کس دینو اللہ تے پتا دا ہر سنہ اللہ خبردار لے چھے پانا پروزی دو ونینا ام اللہ تے پتا دا
دیو چې زمکه د لاندې سره دی لونده زمکه کې الله ته پته ده عالم الغیب یو الله دی بغیر د الله نه بل عالم الغیب نشته څنګه الله د علم غیب ځان له ثابتوي د غیر نه نفي کوي غیر کله ملائک کله انسانان کله پیریان زکا چا انسانان حاجت روان او عالم الغیب ګرځولیو چا پیریان عالم الغیب ګرځولیو چا ملائک عالم الغیب ګرځولیو چا انبیاء علیهم السلام عالم الغیب ګرځولیو نو باغی باندې رد کړي لکه سوره بقره 3 آیات وګورئ سوره بقره آیت نمبر 33 3 ملائکو تا اللہ وی علم قل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض وعلم ما تبدون وما کنتم تکتمون آیا ما تاسو تنویلی انی اعلم الغیبا چیزا کوئی گما پا غیبو باندے ملائکو تا اللہ وی ما تاسو ویلی نو علم اقول لکم انی اعلم الغیبا آیا ما تاسو تنویلی چیزا کوئی ما پا غیبو باندے علم اقول لکم انی اعلم غیب السماوات والارض آیا ما تاسو تنویلی چیزا کوئی گما پا غیب دا اسمانو دزمکو باندے وَعَلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ زپوئی گما بھاگا چھ تاسو اخکارا کوئی او بھاگا چھ پٹاو رئی زماتا دا کلمہ دا شمول دانا چھ ملائکو سپٹو لو وَعَلَمُ مَا كُنْتُمْ تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ زپوئی گما بھاگا چھ تاسو اخکارا کوئی او باغا باندې چې تاسو پټوي هر څه باندې سپوې ما زه خبردار ما تا د هر څه پته ده زه خبر ما دارنګي سورہ اعراف یوسل 88 آیات وګورئ 188 میان آیات نه شروع کوم 188 ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء كذبوا دما په غیب باندې لاستكثرت من الخير ما بزان لدی خیر جمع کړي او ما مسني السوء او نو رسول ما ته تکلیف او ظالم الغیب نیما پیغمبر پاک تا اللہ وی ورطوایا دین مخ کی یوصل واتی آئیم کی وی قل انما علم عند اللہ ولیکن اکثر الناس لا يعلمون دی قیامت تپوس گئستانا تبواگنی دا خبرداری دا دینا ورطوایا قل انما علم عند الله ويا بشكا علم د قیامت د الله څخه دی ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر خلقونه نه پوهیږي په دې نه دی پوهه چې عالم الغیب یا الله دی او بیا وایي ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء کذب کوئی دما پا غیب باندے ما بزان لدیر خیر جمع کڑوے وما مسنی سوء او نمو رسد لما تس تکلیف خوز عالم الغیب نیما نتصعی ان انا الا نذیر و بشیر لقوم یؤمنون نیما زر مگر زیر ورکون کے ویر ورکون کے
د پاره دا قوم چې ایمان راړي. دارنګه سوره احقاف نهم آیات وګورئ. نفي د علم غیب کوي جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نا او د ټولو انبیاءونا. سوره احقاف آیت نمبر 9. قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم. وای زما پیغمبر دی خلقو تا اتشتما سپارا سورہ احقاف آیت نمبر 9. قل ما كنت بدعا من الرسل وای پیغمبران نیمزن ناشنا دا انبیاء علیہ السلام نا. بدعا ناشنا بدعت تم بدعت زکوئی چدا نوے کار دے پا دین کے ناشنا کار دے پا دین کے پیغمبر صحابوں نے لکھڑے. قل ما كنت بدعا من الرسل وای پیغمبرانی مزن ناشنا دا انبیاء علیہ السلام نا. وما ادری ما یفعل بی ولا بکم ما تا پتا نشتے چه سبا کیگی ما سرا او ما تا پتا نشتے چه سبا کیگی تاسو سرا. وما ادری ما یفعل بی ولا بکم ما تا پتا نشتے چه سبا کیگی ما سرا. څه مطلب ما تا دزان پتا نشتا چه خپل